سلامونه ګرانو کتونکو، زه یم دیدار یوسفزی او د کاناډا امیګریشن په حواله د یو بلې ویډیو سره حاضر یم. نن به زه خبره کوم د زمیندارۍ په حواله یا د فارمینګ په حواله چې هغه کسان په فارمینګ کې یا په زمیندارۍ کې تجربه لري او پیسې لري، دلته انویسټ کول غواړي، دلته خپل کاروبار په دغه حواله شروع کول غواړي، نو د هغو دپاره یوه ډیره ښه موقع ده چې سره د خپل خاندانه دې خوا کاناډا ته امیګریټ شي. په دې پروګرام کې غټه خبره دا ده چې په دې کې نه ایکسپریس انټری پروفایل پکار دی، نه پکې جاب آفر پکار دی، نه پکې د انګریزۍ ژبې ټیسټ پکار دی او نه پکې د تعلیم څخه لاندینی حد شته. که دې کې پکار دي نو صرف 3 څیزونه پکار دي. یو دا چې ستاسو تجربه په فارمینګ کې د هغې ستاسو سره خپل ډاکومنټ سي. دویمه غټه خبره دا ده چې تاسو دلته پیسې انویسټ کوئ، نو هغه پیسې کم از کم چې 15 لکه ډالر هغه تاسو دلته انویسټ کوئ. او دریم چې ستاسو سره یو بزنس پلان د فارمینګ په حواله چې زه به دلته درځم نو زه به څه کوم. دا اصل کې یو صوبایي پروګرام دی. صوبې نوم دی البرټا، چې دا د صوبې د البرټا او د هغو د اګریکلچر یا د فارسټري مشترکه پروګرام دی. هغې ته AAF وایي، البرټا اګریکلچر اینډ فارسټري، او بل چې کوم دی دا پروینشل سټریم چې کوم دی AINP البرټا امیګریشن نامینی پروګرام. نو دا دواړه چې دا مشترکه طور باندې دا سټریم چلی یا دا پروګرام چې دی د هغو انډر دی. په دې کې اول دا دی چې تاسو به د دغه سره د AAF سره یا د البرټا اګریکلچر اینډ فارسټري سره به تاسو په ایمیل رابطه کوئ، هغو ته خپل بزنس پلان ښیئ، چې کله بیا ډاکومنټ مکمل کړئ هغو ته تاسو ولیږئ، نو هغو به بیا فردر پروسیډینګ کوي او تاسو ته به یو لیټر درلیږي او بیا به تاسو نور فارمونه ډکوئ. دا ټوله خبره به څنګه کیږي، راځئ تاسو ته په یو ډیمو کې زه وښیم. ښه ملګرو، دا د البرټا امیګریشن افیشل پیج دی. دلته تاسو کتای شئ سیلف امپلایډ فارمر سټریم الیجیبیلیټي. ټیک شو، دا سیلف امپلایډ فارمر سټریم چې کوم دی د پروګرام نوم دی. څوک الیجیبل دي د دپاره، څنګه چې ما خبره وکړه چې فارم منیجمنټ سکل، چې ستاسو په زمیندارۍ کې منیجمنټ سکلز یا په هغې طریقه تاسو پوه یې، نو دې کې به تاسو څه پروف په درنه دي غواړي. یو به دا غواړي فاینانشل ډاکومنټیشن اف ان ایگزیسټینګ فارم بزنس، چې زما فارم بزنس کوه د هغې خپل ډاکومنټس به سره تاسو لګوئ چې دونه تجربه مې ده. بیا د دې سره ډاکومنټیشن ایجوکیشن، تعلیم د څومره د ټریننګ یا نوره تجربه چې په دې کار کې د هغې سره بیا پروپوز بزنس پلان، تاسو پلان را لګئ البرټا ته او دیو به بیا کنسیډر کوي فارمینګ انټرپرایز والا چې آیا دا پلان ټیک دی که نه دی. د هغې نه پس بیا داسې چلی چې پروف اف کاناډین فاینانشل انسټیټیوشن از ویلینګ. ښه، بیا چې تاسو دا خپل انویسټمنټ وکئ او په دې کې بیا تاسو ته فاینانشل یا مالي تعاون پکار وي، نو به تاسو سره کاناډایي بانکونه کوي، نو د هغو نه به هم دا منظورېږي چې آیا واقعي د دې سره موږ امداد کولی شو که نه شو. چې دا څیزونه پوره شي نو دا د هغې بنیادي ریکوایرمنټس دي. د هغې نه پس بیا ما چې څنګه خبره وکړه چې 15 لکه ډالر به ستاسو سره پکار وي چې په دې کار کې تاسو انویسټ کوئ. نو کم از کم دی وایي چې دا 15 لکه ډالر، یا که تاسو سره په وخت نه خو چې دا تاسو بیا ورته وایي یا تاسو سره ثبوت وي چې 15 لکه ډالر به زه ورته پیدا کولی شم دغې کار دپاره. نو دغه الیجیبیلیټي یا د دې ریکوایرمنټس دي کوم چې بنیادي دي. د دې نه علاوه ان الیجیبل څوک نشي کولی چې دلته په ریفیوجي باندې هغه وایي دا نشي کولی د پروګرام ته نشي راتلی. لیون کیر ګیور کرنټلی کاناډا کې په کیر ګیورز کې اوسیږي هغه نشي. ټمپرري فارن ورکر څوک چې فارن ورکر یا په ټمپرري پرمټ باندې هغه نشي کولی. انټرنیشنل سټوډنټ چې دلته سټډي کوي هغه نشي کولی. دا د دې لکه هغه بنیادي الیجیبیلیټي کرایټیریا وه. او که بیا موږ لاړ شو دی خوا هاو ټو اپلای، که نه چې اپلای ورته څنګه کولی شئ، نو دا دیو طریقه لیکلی ده. د ټول نه مخکې خو به تاسو چې کوم بزنس پلان سبمیټ کوئ نو هغه به تاسو په دې ایمیل باندې دې سره اول رابطه وکړئ. دا البرټا اګریکلچر اینډ فارسټري دا د هغو ایمیل دی. دا یو تاسو کتلی شئ البرټا اګریکلچر اینډ فارسټري دا د هغو ایمیل دی. په دې ایمیل به رابطه وکړئ چې دغه شانتې زه دا بزنس کومه، طریقه کار څه دی، نو هغه به تاسو له جواب درکړي. بیا د دې ټیپس لپاره دا لیکلي دي ګورنمنټ اف کاناډا پلانینګ بزنس، چې لکه دلته به بزنس څنګه پلان کوي ګورنمنټ کاناډا، دا د هغې لپاره ټیپس دي. دا تاسو کتلی شئ. بیا چې د سیمپل بزنس پلان اینډ ټمپلیټ دلته سیمپل ورکړي چې لکه څنګه تاسو خپل ډاکومنټ تیارولی شئ. بیا بزنس ډیولپمنټ بینک، دا بیا بینکونه دي کوم چې به تاسو له
فاینانشل اسسټنس کوي یا به تاسو له قرضه درکړي، نو پکار چې دا هم تاسو وګورئ چې د دیو څه ریکوایرمنټس دي او څه پکار دي، په دې طریقو باندې ځان پوه کړئ، دغه شانتي خپل ډاکومنټس په دې تیار کړئ او بیا به هغه تیار ډاکومنټس چې دي کله تاسو بزنس پلان تیار کو، نو دا کم ایمیل چې بره ما تاسو ته وښو دغه دا یو ایمیل دی، دا به البرټا اګریکلچر اینډ فارسټري ایمیل دی، هغه ته به هغه ټول ډاکومنټس تاسو ایمیل کړئ. کله چې تاسو بیا دغه چې کوم دی دا منظور شي، دا پلان بزنس پلان چې دا منظور شي، نو دوی بیا وایي دا دلته لیکلي if Alberta Agriculture and Forestry satisfy with your business plan they will issue a ministerial recommendation letter. نو تاسو ته به دوی یو لیټر درکړي چې د هغې په ذریعه بیا تاسو AINP یا د دیو کم البرټا امیګریشن کم دغه چې نامینی پروګرام چې دی AINP البرټا امیګریشن نامینی پروګرام کنه، نو دې ته بیا تاسو به اپلای کوئ. خا د دې اپلیکیشن لپاره بیا که تاسو ګورئ نو دا ډاکومنټ چک لیست دی، دا چې کله تاسو کولاو کړئ هلته به PDF کې دی، نو په دې کې به چې تاسو نه څه غواړي هغه به تاسو ته په دې کې لیکلي. بیا نور ډاکومنټس تاسو لپاره چې کوم دي نو دا سیلف امپلایډ فارمر اپلیکیشن دی. بیا که ریپرزنټیټیو تاسو پکې څوک ریپرزنټیټیو مقرروئ نو ټیک ده، که نه دې ته ضرورت نشته. دا یو فارم به ډک کړئ. د هغې نه علاوه چې کوم دی بیا چې کله تاسو د امیګریشن ریفیوجي سټیزنشپ کاناډا کوم فارمونه چې نور دي نو هغه ورسره ډکول غواړي، لکه اپلیکیشن فارم فار کاناډا دا دی، بیا اکنامک لا دا ټول به ډک کړئ او دا څلور واړه. نو که بیا ستاسو دغه دپاره یې د ماشومان د 5 نه زیاتي دا دلته لیکلي، نو دا فارم به پکې بل پکاري که نه دغې ته ضرورت نشته. دا ډیپنډنټ فارم چې کوم دی دا اډیشنل ډیپنډنټ ډکلریشن فارم دی، نو بیا که پکاري نو دغه که نه دغه ته ضرورت نشته. لکه دې ته که ریپرزنټیټیو نه نو دې فارم ته ضرورت نشته، که دغه شانتې نور ماشومان نه نو اډیشنل ډیپنډنټ دې فارم ته ضرورت نشته. دغه شان بیا دا فارمونه چې دي دا به تاسو ډکوئ، دغه خو صرف تاسو دپاره، دا لاندې فارمونه چې دي فار یو یور سپاوس د کور والا دپاره او بیا د ډیپنډنټ کوم واړه چې د هغو دپاره، دا فارمونه بیک ګراوند ډکلریشن ورته فیملی انفارمیشن او ریپرزنټیټیو بیا دغه کوي، نو هغه به هم تاسو ډک کړئ، که نه نو ضرورت نشته. بیا که په دې تاسو نه پوهېږئ یا څه مسله نه ده، دا هغو ګایډ دی فار پروینشل نامیني RCC ګایډ دا، په هغې کې تاسو تفصیل کتلی شئ چې څنګه ډکول غواړي. کله چې تاسو دا ټول ډک کړئ یا دا کار وشي بیا نو بیا دی پی د اپلیکیشن فیس، نو تاسو به $500 فیس د دې کاغذونو سره جمع کوئ. دا د اوسه پورې نه، اکتوبر 1 2020 نه پس دا شروع شوی دی او دا فیس دوی اوس مقرر کړی دی. کله چې دا فیس به څنګه دا به آنلاین ورکول غواړي، نو دوی دا لیکلي دي آنلاین پیمنټ دپاره تاسو څنګه کولی شئ چې لکه دا مای البرټا ای سروسز الکترونیک سروسز ډیبټ کارډ یا کریډټ کارډ په ذریعه تاسو دا دلته په دې بینک کې دا پیسې داخلولی شئ $500. کله چې تاسو دا داخل کړئ نو د هغې به تاسو له رسید درکړي، پیمنټ رسید دی ورته لیکلي دي، نو هغه به تاسو د اپلیکیشن سره یا د کاغذونو سره به هغه هم یو ځای کوي. که فرض کیا دغه کار نه کوي یا تاسو پرې نه پوهېږئ نو دا سروس البرټا کانټیکټ سنټر دا تاسو د دې نه هیلپ اخیستی شئ، دا ټلیفون نمبر دی، دا ایمیل دی، کولی شئ ورته چې کله پیسې جمع کړئ نو په آخري دغه دا دی چې دا ټول پیسو د رسید سره دا ټول به تاسو دغه ته پروګرام ته میل کوئ، میل په خط په ذریعه به یې رالیږئ په ایمیل کې نه. د البرټا امیګریشن نامیني پروګرام چې کوم دی او د هغو پته دا مکمل د هغو پته ده، په دې باندې به دا تاسو په میل یا رجسټر میل یا کوریر باندې به دا تاسو رالیږئ. خو یا خبره به یاد ساتئ چې ستاسو فی پیمنټ رسید وسره او ټول کاغذونه دا تاسو رالیږئ. دلته دا لیکلي دي چې اپلیکیشن بای ایمیل اور فیکس آر ناٹ ایکسپټډ، نو ستاسو په ایمیل یا په فیکس به دا نه رالیږئ او په دغې باندې به دا کاغذونه تاسو راولیږئ، بیا به ته انتظار کوئ، نور انسټرکشن به تاسو له درکوي. ملګرو ډیمو تاسو وکړه، تاسو پوه شوي چې څنګه اپلای کول غواړي. په دې کې دغه پلان جوړولو کې که تاسو د اکاونټنټ نه مدد اخلئ یا بل څوک داسې پوه کس د هغه نه مدد اخلئ نو ښه خبره ده چې تاسو به دې ټوله طریقه پوه کړي. بله خبره به زه دا وکړم چې زما دا څومره ویډیوز دي د امیګریشن په حواله یا د سټوډنټ ویزې په حواله یا نور چې کوم دي، نو دا صرف د ښودنې دپاره دي او دا صرف د معلوماتو ورکولو دپاره دي، د دې مقصد د کنسلټنسي نه دی او نه زه کنسلټنټ یم. نو که څوک دا ویډیوز د خپل پروموشن دپاره استعمالوي یا د خپل د کنسلټنسي دپاره استعمالوي نو دا یو غیر قانوني کار دی. د نورو مهمو ویډیوګانو دپاره زما سره اوسئ، خوشحاله اوسئ، د الله په امان.